سلامونه دوستانو، جوړ په خیر. ملګری دوستانو، خیر ده، خوشحاله یاست؟ دغه د خلکو د بیزو یوه علاقه ده چې د ارجنټین کار سره نږدې ده، او ارجنټین په مطلب مربوطه ده. دغلته دغه میر دی کونتي بیزو ده. دغلته راتلم چې کتل مې واده وی د عربان په دغه میر کې چې کته واده کوي، ستا واده بیا خانوي په هوټل دې ویلي کونتي بیزو ورته وایي چېرته چې میغې کېږي. نو د الجریا بیرغونه یې راخیستې دي، ماروک بیرغونه یې راخیستې دي، کوم واده به هم دي خپل مابین کښې نه زما هلته دی ولاړ اسمان هم راغلي دي. نن نو دي هفتې ورځ ده، نو په دې ورځو اکثره رخصت شنډه ګوره سړک ده، موټران تېرېږي تېرېږي، او ما ته راسې ویو که دغه د عربانو واده ده. دا خو بیا دی بده چې دا موټرانو کښې دي کښېني، بیا نو ټوله لاره کښې دغه موټرانو د پتیانې لګولي او ارنونه موټران ته ورکړي. خلک یا ټول له زون سره چې کوم ملکان راغلي دي، هغه له ناوې له زون سره څنګ په څنګ ولاړ دي، عکسونه اخلي. دلته په فرانسه کښې که چېرته واده کوي افیشلي، هغه ورته په میرې کښې وکړي. د دې مطلب دا ده چې ته واده قانوني اسناد لري، بیا لکه نکاح نامه چې ورته وایي. دوه رقم وادونه دلته کېږي، یو ته کولی شې نکاح په مسجد کښې وکړې که مسلمان یې، په حکومت کښې رجستر نه یې، هغه بیا ستا نکاح چې ده هغه د سمې مې کې رجستر نه ده. او که ته چېرته په میرې کښې نکاح وکړې، واده وکړې، بیا ستا نکاح رجستر وي. بیا په دولت کښې ستا ټول رجستریشن وي، مطلب نکاح نامه دولت طرف نه جوړېږي. نو دا هغه فکر کوم د الجریا نه کوي، نو باسي نو باسي.